مسله شروع ده د جمعې لمونځ چې په چا فرض ده دا په دا دوم باب کې ذکر کېږي چې دا اوس موږ عبارت ور ورسو چې په کومو خلکو فرض ده خو چې په چا جمعه فرض وي او نه یې کې ادا دا وعید مخکې باب کې ذکر کېږي حدیث مبارک راځي چې په کوم چا د جمعې لمونځ فرض وي او دای درې جمعې متصل د جمعې لمانځه ته لاړ نشي خدای پاک په زړه باندې مهر لګوي مهر یا د منافقت خدای دې وساتي او یا د بندېدلو د خیر چې د خیر یا د زړه ته ذاتي بند شي خو چې ترکې کې د دریو سر په سر د جمعې لمونځ د څه وجې نه ترکې تهاونا اوس تهاون په دوی معناو باندې راځي کسالت و سستیا او اهانت و سپکتیا که د سپکتیا لحاظ شي بیا خو پرته پوځي د دین چې څوک سپکتیا د مستحب وکړي هغه سړی کافر کېږي دلته معنا یې د سستیا ده مني یې د جمعې فرضیت مني خو سستیا د وجې نه لکه اوس لمونځ د جمع لمونځ ده د سستیا د وجې نه ډېر خلک نه کوي مني یې نو چې څوک یې مني هم خو د سستیا د وجې نه د جمعې لمانځه ته نه ځي چې یوه ګناه وشي په زړه تور داغ پیدا کېږي چې توبه دې ونه یې ستا داغ کرله کېږي بله ګناه وشوه بل تور داغ پیدا کېږي بله وشوه بل تور داغ پیدا کېږي اخر زړه زنګ شي د هدایت لار ورباندې شي د جمعې لمونځ چې در باندې فرض ده او نه یې کې خو ګناه شوه ګناه د وجې نه زړه تور شو بله جمعه دې بیا توبه ونه یې سته لاړې نه جمعې ته بیا نور زړه تور شو بله جمعه بیا لاړې نه زړه نور تور شو اخر د هدایت لار بنده شي خدای پاک دې وساتي د هدایت لار چې په کوم زړه بنده شوه توفیق د طاعت ختم شي توفیق د طاعت وایي په الهام وي الهام چې کېږي هلته چې زړه ته لیار وي زړه چې په زنګو کې بند شو لیار بنده شوه الهامات نه کېږي نو شوق د طاعت ورځ په ورځ یې پسې ختمېږي توفیق د عبادت ته سلب شي نو جمعې لمونځ چې په چا فرض وي او نه یې کې ادا د سستیا د وجې نه درې ورځې چې نه کې درې جمعې چې نه کې ادا متصل نو یا منافق کېږي دا معنی یا دا معنی په زړه یې د هدایت لیار بنده شي توفیق د طاعت ته خدای نعمت